سلام دوا سلام پک ټول تا وکړه ډاکټر ته السلام علیکم مسافر دا حاجی جان علاله خوشاله راټول دا سم ویډیو غوړې او دې واده په مور پروګرام کې ودی وې چې واده په دې ډول نه نه په خورګو زونی خلاص مودره او پک راوینې چې نزیم زو مرسل بیر بل خلاص دا ورنه نو دې باندې کوم سره دې یو په سفر نو په سوي کې ګوري ټول تا دې السلام علیکم دې چې ما خپلوي نو یې خوري په بار دې دې ولادتي Okay, okay. Peska, să fie la mână modică. Atât am eu ce La la zbia de mama zbia. Dada, salam aleikum. Bukhar. Bukhar Khan. Bonji. Bonji, salam aleikum. Top top se rolo. Se shi shi khabari u kai wada po bura. Bas to wada le el bakhar sara u ki. Je bo shi malo po le el bakhar sara u ki. Tan ta ke mo mata jide re karni pe wada. Mo shi ji ko le ban ki guzara ki ji. Garmi de sakh ka 47 centigrade pole re. Allah ji se 47 centigrade pole re jide le ba. Kita ni makki nur hai ki. Ami tar na ko salam alaikum. سلام تلج ونی دی ته شي ته چې دو او ها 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 شی شی خبره پکې ګس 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 دا ګسی مو باندې دا ویلې نو ما را تمره شو په پاسخاله ګوتا څو څې څو څې په دا ما ما